بله سلام ګران زده کوونکو. دغه معلومات د تاسو د مکتب شروع کېدلو په مورد کې ده چې د دغه مرض د خاطره د کرونا د خاطره د تاسو مکتب بل هفته دغه راتلونکې هفته شروع کېږي. تاسو هفته کې به 2 گشت راځئ، 1 گشت به ما ملاقات کوئ او 1 گشت به لیسه. نو هغې لپاره مونږ دلته ځینې معلومات مو ټول کړی ده چې تاسو باید هغې باندې پوه سئ مخکې د دې چې مکتب ته راځئ. په مکتب کې ځینې قوانین ده چې مونږ او تاسو باید یو ځای هغه مراعات کو او دغه قوانین تر دسمبر پورې همداسې به وي او که کوم بدلاو پکې راغله بیا تاسو خبرو. وای که تاسو مریض یاستئ او کوم علایم د دغه مرض لرئ لطفاً مکتب ته مه راځئ. هم تاسو هم ستاسو معلم مجبور ده چې که ځان کې کوم علایم د دغه مرض ګوري باید کور کې کینی. که زه مریض وم قرار کور کې کینم، تاسو په دغه مرض اخته نکوم. هماغسې چې سابق تاسو عادت مو درلود که مریض کېدئ نو یو SMS به سیسیلیا ته مو لیږل. دا اوس هم هماغه خبر ده که دومره مریضي احساسوئ تاسو مکتب ته نه راځئ او سیسیلیا ته مسیج لیږئ چې زه مریض یم. که مکتب ته تاسو راځئ تاسو باید 2 متر خپل فاصله هم بل شاگردانو سره هم کارمندانو سره هم او خپل معلمانو سره 2 متر فاصله رعایت کړئ. او یو بل سره بغل کشي نه کوئ، یو بل سره قول نه ورکوئ، ولې چې دغه وخت ډیر خراب وخت ده. که هماغه ډیر صمیمي دوست مونده د لرې نه سلام علیکي کوئ او فاصله مو 2 متره ساتئ. په صنف کې مونږ لرې کینو او هر میز کې به 1 نفر کینی. که تاسو تقسیم اوقات مثلا مکتب کې نه لرئ ضرور نه ده چې تاسو مکتب کې پاتې سئ. مثلا د تاسو تقسیم اوقات کې نشته ده چې تاسو مثلا د 8 بجې نه تر 9:30 بجې مکتب کې مثلا یاستئ. پس له 9:30 بجې تاسو باید مکتب کې نه اوسئ. یعنی چې د وخت مو په تقسیم اوقات کې خلاصیږي، همسې کته کېږي د زینې نه او همسې کور ته ځئ او وخت مو چې شروع کېږي هماغه وخت کې فکس مکتب ته راځئ. او د راتلونکي لاره هغه مونږ انتخابوو تاسو ته چې د تاسو صنف ته ډیر نږدې وي. هغه اصلي زینه به بند سي خو بل زینې به خلاصې وي تاسو ته. خیر د هغه چې بیا راغلی بیا پوهیږئ چې کوم زینه استفاده کوئ تاسو. پس له دې چې هر درس مو خلاصیږي تاسو باید خپل میزونه پاک کړئ. مونږ یو سپری لرو چې هغه باکتریا چې د هغه مړ کوي، نو هغه سپری استفاده کوئ او خپل میزونه پاکوئ. خپل لاسونه زر مینځئ او ډیر پاک مینځئ. یعنی د مینځلو په وخت کې ښه خپل پام کوئ چې سم پاک سي. که ډوډۍ خورئ، که کوم شی مکتب کې مثلا تاسو سره سته، هیڅ بل چاته یا بل څوک ته تاسو سلا نه کوئ. خپل ډوډۍ خپله خورئ، بل چاته نه ورکوئ. که غواړئ چې لمونځ وکئ نو د لمونځ په کوټه کې د 2 نفرو نه زیات اجازه نشته چې لمونځ وکړي. یعنی 2 نفر که هلته وه تاسو ضرور نه ده چې تاسو ولاړ سئ هلته لمونځ وکړئ. سمه ده؟ او دا لفت
استفاده یا هیس استفاده هغه چې جګی تر دویم منزل یا دریم منزل پورې دغه استفاده هغه کسانو لپاره ده چې ډیر مریض ده او که یو نفر په لفت کې و دویم نفر نسی کوي چې په لفت کې جګ سي په یو لفت کې یو نفر جګیږي هغه هم چې ډیر مریضي په دغه اساس وخت کې موږ یعنی مکتب تاسو ته کافي یا چای نه ورکوي وایي د خپل مسؤلیت خپله واخلئ یعنی که تاسو هر څوک خپل مسؤلیت خپله واخلي دغه مرض مکتب کې نه تیتیږي او هر څوک کولی سي چې ډیر په امنیت کې خپل درسونو ته دوام ورکړي که اوس کارخانگیانو په مورد کې ما غږیږو چې تاسو کارخانگیان چا ته ولیږئ څه رقم ولیکئ او څومره درس ووایئ وایي همغسې چې د تاسو درسونه د لرې لارې نه وه اوس هم وایي همغسې ده اصل اساس تر اوسه هم د لرې لارې نه ده او تاسو هغه غټ دیله یا غټ برخه کور کې خپل درسونه وایي غټ برخه تاسو خپل درسونه کور کې وایي یو لیک تاسو یو نیم ساعت دوه گشته په هفته کې مکتب ته راځئ یو نیم ساعت یو گشت یو نیم ساعت هم بل گشت وایي چې هفته کې دوه گشت یو نیم ساعت راځئ نور ټول درسونه تاسو همغسې لکه پخوا غوندې کور کې وایي او خپل کارخانګیان هم واتساپ کې لیږئ وایي همغسې چې مو کول هغه کسان چې دیل تیت ده کم له کمه باید 4 ساعته په ورځ کې درس ووایي د دوشنبې نه تر پنجشنبې یعنی جمعې په ورځ رخصت ده هغه کسان چې دیل تیت ده او هغه کسان چې هل تیت ده هغوی باید حداقل یا کم له کم نه 15 ساعته په ورځ کې درس ووایي هغه د دوشنبې نه شروع کیږي تر جمعه هم هغوی درس لري او لیکخونونه چې زه و لیسه جوړوو او یوټیوب کې تاسو ته ایږدو او تاسو هره ورځ ګورئ هغه به همغسې دوام لري تاسو کولی سئ چې هر وخت هغه وګورئ مګر هم دلته لیسه تاکید کړی ده وایي هغه باید څو ګشته تاسو تکرار کړئ یا څو ګشته ووینئ هغه فلمونه مخکې د دې نه چې تاسو شروع کوئ هغه هفت یا کتابچه مو یعنی مخکې د کارخانګیانو نه ما باید اول تاسو دا فلمونه لیدلی بیا پس له هغې کارخانګیانو شروع کړئ ولې چې دغه فلمو کې ډیر مهم خبرې ده چې تاسو باید ورځنی خبر اوسئ د تاسو صنف 3 قسمته سوې ده او هر قسمت 2 کسه لري 2 شاګرده لري او تاسو تقسیم اوقات په واتساپ کې لیسه لیږي تاسو ته فکر کوم پرون ټولو ته لیږلې ده د تاسو تقسیم اوقات واتساپ کې لیږل سوې ده او چې مکتب کې راغلی بیا کاغذ کې د تاسو تقسیم اوقاتونه جوړ تیار ده د تاسو په لاسو ورکول کیږي ویل ده تاسو ملاقات کوئ یا ګورئ درخانه یعنی زه یو دفعه په هفته کې او یو دفعه هم لیسه په هفته کې زه هم دریم کوټه کې یم او لیسه هم دریم کوټه کې ده یعنی تاسو په یو هفته کې 2 گشته مکتب ته راځئ یو گشت ما سره درس لرئ او یو گشت هم لیسه سره خو دواړه دریم کوټه کې درس لرو یعنی یو گشت هفته کې راځئ ما دریم صنف کې ګورئ او یو گشت هم لیسه د تاسو ټول کارخانګیان فصل 2 لیسه ته ځي
د دې لپاره چې زه خپل کار مې کم کړی ده، غواړم چې درس ووایم. نو د تاسو ټول کارخانګیانې لیسته ته ځي، پس له دې زه کارخانګیانې نه ګورم. که بیا تاسو کوم سوال لرئ تاسو کولی شئ چې ماته مسیج پرېږدئ یا ماته زنګ ووهئ. خو دې ته مو پام وي چې زه دوشنبه او سه شنبه تاسو ته جواب نسم ورکوی، ولې چې دوشنبه او سه شنبه زه درس لرم تاسو سره، شاګردانو سره. دوشنبه او سه شنبه د 8 بجو نه شروع تر 12 بجو زه مصروف یم. مګرم نورې ورځې بیا زه کولی شم چې د تاسو مسیج واخلم او لیسته ته ترجمه کړم. دا ډیر مهم ده چې تاسو باید مکتب ته راسئ که مریض نه یاستئ یا د دغه مرض علایم نه لرئ، د همدغه مرض، نو ډیر مهم ده چې تاسو مکتب ته راسئ، چې تاسو کې بدلاو راسي او تاسو درسونه زده کړئ. کورس چې ده هغه غټ برخه په حساب ژبې باندې مربوط ده او دغه تمرین مونږ او تاسو کولی شو چې په صنف کې وکړو. یعنی باید تاسو راسئ، تمرینونه صنف کې وکړو چې د تاسو سویډنیزه به جوړ سي. دلته یو ډیر مهم نقطه لیسه تاسو ته ذکر کړې ده، کوشش وکړئ که مکتب کې پس له دې مکتب ته راځئ، دا هم هفته کې 2 گشته ده، ډیر نه ده. تاسو کوشش وکړئ چې یا بایسکل نه استفاده وکړئ او یا هم پیاده راسئ. د دې لپاره چې دغه بس او ترین او دا شیان دغه وختو کې لږ خطرناکه ده، یعنی تاسو کولی شئ دغه مرض دغه جایونه واخلئ. نو که کورونه مو نږدې ده او که بایسکل لرئ، توانایي لرئ، تاسو کوشش وکړئ چې یا بایسکل یا هم پیاده راسئ تر مکتب پورې که کولی شئ. خدای وکړي چې پوه سوي یاست. که بیا هم کوم سوال تاسو ته پیښیږي، تاسو کولی شئ چې ما سره په تماس شئ، زه نور هم تاسو ته تشریح کوم. ستاسو درسونه له خیره د دوشنبې ورځ نه شروع کیږي، هفته کې 1 گشت ما سره درس لري او 1 گشت هم لیسه سره. پس له دې کارخانګیانې ټولې لیسه ته لیږي. ښه ورځ ولرئ، خدای مو مل شه.